بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، دا وقت مونگ پا صبح اسمبلی کے ناستیو او حکومت سرا دا پوزیشن باز جماعتونو هم د فاٹا پا حوال باندے دا بل حمایتو کردو او دیاغی مطابق پاکستان تحریک انصاف، پاکستان مسلم لیگ، جماعت اسلامی، قومی وطن پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اغی ټولو په شریکه باندې د ملکن ډیویژن هغه د پاټا حیثیت هغه هم ختم کړلو او وزیر اعلی صاحب صرف زبانی وعده وکړله چې د پاټا په خلکو باندې د ملکن په خلکو باندې څوک ټیکس نشي نافذ کولای، حالانکه تحریری طور داسې هیڅ قسم څه خبره تر نشته ده. او وزیر اعلی صاحب سبا ماخام د هغې وزیر اعلی توب ختمیږي، بیا به پر روان حکومت باندې د څه قسم اثر وي چې دی به چې کوم دی نو په هغې باندې دا پریشر راولي چې تاسو به د فاټا د ملکن د عوامونه دغه نه اخلی، ټیکس به ترنه نه اخلی. لہذا زما د ملکن ډیویژن ټولو عوامو ته دا اپیل دی چې چا هم ستاسو نمائندگی نن کړې ده په صوبایي اسمبلی کې او ستاسو د ملکن د ټیکس فری زون هغه حیثیت ختمولو کې ووټ ورکړی دی، هغې خلکو ته کورونو ته مخې ته احتجاج وکئ، دھرنا وکئ، ستاسو په حق باندې ډاکو غورځوله او تاسو یې د ټیکسونو په داسې بوج کې گرفتار کړلی چې ژوند به هغه به درته مشکل وي. مونږ خپل حق ادا کړو، د اسمبلی په فلور باندې مو د دغې ظالمانه بل مخالفت وکړو او د ملکن د عوامو په حق کې مو هغه خپل رائے ورکړله چې کله بعضې جماعتونو ووي چې لسو کالو پورې دې کم از کم ملکن ته چوٹ ورکړلی شي، نو ما دا ووي چې لس کاله نه، شل کاله نه، مونږ 50 کاله پس هم د ټیکس منلو ته تیار نه یو. بهرحال بلاخر هغوی هیڅ قسم تحریری او لیکلی شوی څه خبر ورسره نشته دی، خو د ملکن ډیویژن هغه د پاټا چې کوم حیثیت دی پروینشل ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریا هغه یې ختم کړلو او ځان تیار کړي ٹیکسونو ته هم، کسٹمونو ته هم او د نان کسٹم پیڈ د گاڑو خاتمې ته هم. ډیره ډیره مننه، ډیره ډیره شکریہ.